ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفينا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا رأس كل خطية، أو كما قال. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. درود شريف واحد. اللهم صل على حبيبك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لما دوران ورنو دوستان دے تیرے جمعہ کی دا حرام خورے و دا حرام رزق پس سلسلہ کے در تمام بیان کر کم قوم نچے دا حلال و دا حرام تمیز لرش نائی کی جرائم آو بد اخلاقی او بد امنی زیادت شد، ڈاکی پکی زیادت شد، علاجان پکی زیادت شد، رشوت خوری پکی زیادت شد، دروغ پکی زیادت شد، گنکبی پکی زیادت شد. دا ټول د دې وجه نه چې دې حلال و حرام و تمیز نه گئے او که سړي سره دا فکر چې حلال لږ هغې کې اطمینان دی او حرام ډېر هغې کې بې اطمینانی ده. ما نه به د خدای پاک تپوس کوي او یوه ورځ راروانه ده چې زه به د خدای په دربار کې ولاړ یم او تپوسونو کې به رانه دا تپوس کوي چې مال دې په څه ګټې دی او کوم ځای دې خرڅ کړ. نو چې دا تصور سړي سړی او د مرګ تصور او د خدای د پیشې نو قسم لے دا بیس دن او پخپل ختم شي. تاڑے دارا آچے پوسکنا او سوکے سمرا زیادت شو مجھے اغزل سیدی لے سیدی اگا تاڑے دارا مر صرف دنیا کی شرک اگا افسران مر صرف شرک نو په دې ډېرو تاڼو په چک پوسټونو اصلاح نه راغی. یوڅوک وایي د سړي ضمیر خوشیني دا حرام څوک کوي؟ داسې دونه یې چې دا سړی د ځان نه وباسي نو بیا سړي ته اسانه شي. ښکلې جامې ښکلې خوراک خدای نه یې بند کړی، حرام یې بند کړی. عبداللہ ابن عباس کلام نے بخاری شریف کیا وہ کل معاشی طول بس معاشی ما اختاب کیا قسلتان صرف و مقیلہ چس خوریا نخوا اور چس اس کیا نسکا مجھ یو در کی اسراف رانشی یو در کی تکبر رانشی دا اسراف و تکبر دا حرام و تصغیر آتنی اسراف سے دور ہے. اسراف زیاد حرص دور ہے، نمائش دور ہے، دخل خصفتنوں دور ہے،
خدای پاکوی کلو و شربو و لا تصرفو و راک کوئے و سکاک کوئے سراح مکر بی ضرورت اخوارات بی ضرورت دیر سنزو نا پخور بی ضرورت نمائش کور پا دعوتنو کی پوادکی یہ سڑے غریبی او دے دمی چیز دیر لے دعوتکم چی خلق می صفتو کی چی دزوی پوادی دم اخر چوکا نا دیل بوز دکم گئے نا پیدا کرے یا دا افسر خزائی او اشاق اللہ صدر بازار ترازی او دمرا تنخیمی ناغت ایسی بلکم دینا پیدا کئی من دا بشوشا چیز قیمتی جامعی واغنم قیمتی قرآن پسند ما تا دل تکی دے وزیر چا خبر کولا چی دلیر ما دیو نصیر پڑوڑے بانے اتلا کرو پیولا گولے اتلا کرو دے جنے پوادا پڑوڑے سرم علاقہ تم نے تسل ضرورت تے اما تا معلوم دے چرا غاجز اس حیثیت نشتا زمکی علاقہ نمی سا بارا زمکو سام ادب دے او پدا حرام او پا کمیشنو او پدا اس زنو پیدا کئی نو زناورا تو دیلو دا مارد آخرت غرق دکھائی کہ شرابو نو دا نمائش او خودنا دا دزنا نو باسا خلق تستا صفتو کنو سے چلو شو یوں پینزیش کسان نسواریان چکلی دا نسوارو دکن او اگیوی فلان کی سرے دیر چک سرے دی زکر چی پلیری گم رکھا چوکلی دا نوڑے سے چلو شو یوں گزو آوا نو دا نمائش دا نوڑے و دا چیو پا دعوتنو کی او دا بیزای اسراف دا سلے حرام کاما دا کئی فتواری اوزوی پا دا انگریزانو پا ہائی سکول کی داخل کری دا قدر در نیم در روپے میاش پیس دا بڑا کم گئی نم پروڑت دیں بعض خلق و دنے پہ انٹرکان کے والا دعوت کی ٹک تک رسلی توفیقی خلے ماندار پیدا کری خوخرا دا اسراف دا شریعت نفقائی زکر دا بتاں تر فساد نار کنا آئے تو سمرہ میں وسیع ہم رہو کی بی خلق اس دا رواز شو ہو کہ خدا آخر کار نہ دے دا دا اندوانو نا پا پنجاب کے راہ گلے پنجاب دا پختنوں کے مراہ رہے دلور پا وعدہ پا نمائش کئی اواغ سامانونا برابرے چھو وہ سینین آئیر پارا بارا حربے استعمالے لیکن چھو خلق بلوئی چھو خرد اقارا کمئی نو لکے دا پرکول دا چھو دا پلانکینا کم شمنو خلق بسوئی انہا للہ و انہا الیہ راجعون مدہ نمائش پا دعوتنو کے پا خوراکنو کے پا سکاکنو کے فجاموں کی بلا ضرورتا دا شریعت منع کرے ذکر دا نوف فسادنا خورے دن تکبر دے تکبر زان لی گن چیز خلوی سے رہے ارباب سے بیم خان سے بیم وزیر سے بیم امیر سے بیم مچیز دا کارو کرنو نو کم نو قسم میں ماتباد خانات معلوم لی دخپل علاقے چی دا صدر دا دکانداران انا سودا یو سی دے پیسے نوارکے علکہ استاد خانی سشوان اوزان تا با پختن پختن امبائی ماتبا صدر دکانداران ملی علکہ زناورا حرام قورا نو دی عقیدہ پا آخرت نی پا بدماشی بس یو سی زبا اللہ رولی نم دانگت تکبر دے اور حرام تیرا کہا گی نکو سری پدی قناعاتو کن چیم مارا آج سری تکبر کی نصبوش یو سورت دی خچامی واغستی آخر با پخیر
قبر کی پروزے اول بڑے خیٹ اسخان کی اول چنجی بخیٹ کی پیدا کی لانچہ کم شیدہ پانتا انان و حرام دنکی دا باول کرا دی ستاپ نارم نشک لاسے دے کتر دیر ہاغون کی او بنگلے او با با حرام جوڑ کی نزیبا کم با نو قناعات سادگی جم او با خلش سبر کن دا یعنی دولت تا جی قسم دی دا سری زلم مور ساتی او چی دا سری نمائش پخی خلقو تا زان خودل یہ پا دماغ کے نشائی نزیبا ہمیشہ پا نمختن فلکسی سبر نکے ناہیل پارب حرام کی قتل بکی بدماشی بکی داکی بکی اغواگانی بکی زمون دا خبل پیغمبر جن اور زمون دا صحابوں کرام جن چیہ دنیا فتح کرد اور دنیا خور کرد قسم دکا غوری نا حیران بشی چی خدا دا سنگا خلق زمون خبل پیغمبر یعوذر لجمعات سردہ سے دا عائشی بھی دکو یا جل جانت کے چالی دلی اگر کہ اسم یا ورد روز پنے پاگئی تے پران شریف انہیں اسی قلی بخواہ بنو نو دا داگی کوٹا وا دا بی بی اور داگی دا پاسی اوڑو کی کوٹا نہیں شانوان نو دا جمعات دا طرف اوڑتا دا قجر دا ویخونو پورے شان جوڑا کرے و پاکھٹ ہوئے بات نکڑے و لگا لگا بریسلو پاڑ کی نو کل نا کل باغی کے ناس نو دا عرب گرمی دو چالی دلی دا گرمی مورتا اس کارنش قسم میں ماز ممکن نو جی مور لیکن نور سر تر آرسی ممنا خو نور لس تر جیخ کتر دے خور پا چون تیس عرضی بلد دی او مدینہ منوارا پتیس تا او ساڑھے بائیس پور انوار را رس او مکی مکرمی تنوار دو جل را رس او مدینہ منواری ترا نزدی شیخ بے واپش او من لس درجی تقریبا خکتا دے نو زمین دا عمل سمرا گرم دا نو چی دا دینا مزیان گرمی او پکینا بیجرینا نیورد ملاست لاندی پوزکی پروتو او کمیسی اختیو او لنگیا چولا نو پا پوزکی چی سری سم لی نو دا دا پوزکی پکی پکی نا نوزی دا چی سری پا بوم وانی سم لیم دا بور دا پکی پکی نا نوزی نیو سلسلہ کی عمر سید بران حضرت عمر سے بھائی چیز ورنہ نواتے دم ناری داس ملاس مولا رم سلام ہوئے بے دے او خبر تفوسی کوئی نا داس ندا نا عمر سے پجانا شکوانا نو نبی کریم وطوئی ولی جا رہے یوسف دا ایران بادشاہ اپا قالینو پا صفو کی اپا محلینو کی پروت دی او دا روم بادشاہ پا اکلی کی پا قالینو اپا بنگلو پا ناشنازینو کی پروت دی او تا دا دوار جانو سردار اپا ذکر چکی پا ملاکی پتے جوڑے شوئے نتشی پدے حالتی نمانا جڑا آرانا نیلے قدل یا ماتا غصش ماتا ہوئی اویدی شکل یبن الخطاب ید خطاب جیا استاد الدین پا بارک شکل سا دا خود دنیا دول سنگار دے خود پاک ورکائی
پا آخرت کی سنشتا تا خبر مسلمان دا بارا سمت تیارے شعر دا دنیا خلار دا بے یو بل حدیث کے وئے ریچے زمان دا دنیا سر سوا سپا زمان دا دنیا دا سے مثال لے لکہ یو سور چی پنار روان او دونے دنام دا لکسات دا پارا رام کئے دک شان مثال دے زمان دا دنیا جسو کا آرام کئی دونے دنام دے اغازان لپکے عبادے انکی اغزی دن اغف دیل بھی ذاتو داری دا تربیت شدہ صحابہ کرام اغی پا در طریقہ جم دیا کرا یا مشعور سے روش تکلے پراکی دیر راوستی را خدا دا اغی مقصد حیات نو او دیوینی چکل زمان امت مالدار شی جیبا بے پپیر تو مبتلا کی دنیوانے و نبی کریم بیت اللہ شریف صاحب یو صحابی را نبی صاحب یو طرف تا دیر غربت تے او بل طرف تا لکافران و نتنگی دعاو کا چخدے فراخی رنگ ملی نو حضور پاک ورطوی لن فقر عشاء علیکم انما عشاء علیکم الدنیا ان تبسط علیکم فتحلککم کما علکت من قبلکم ما سرستاسو دا فقیرے غب نوی چی فقیران بشے ما سرستاسو دا مالدارے غب نوی چی مالدار بشے انوار سے مرحل میں پیدی چی اگر فقیران ملکو نے پتہ کیو آن چی مالدار شو نسبکی تی خلق کرد او زلیل شو بے یا مقاوی که زو وارب دا طول احد غرب خدای دا سروکی دا غی فقر اختیاری یعنی که خوسته نو رس بیرو کنی خوسته وی دا طول احد بخدای دا سرو دروکی وزا قدیس دا زمان پار دریری پر بس دی چی یو دا خرچه یو خرزی او یو دا پجیحات کیو لگو نو صحابو کرام ام دا قشان بی بی وی دا بتا سوری دنی ورکل انا کلا دا تبلیغ پلار کناش نو دنیا کی خد برورو دا بسر گر دی لیکن سلیل دا بال بش او دا دی کور نا لگ جدا شی کنا نو دا تمرگ رایات شی آخرت رایات شی اور دنیا کے اکبر ترور و معلومی لیکن زیر وارم دو حد بطول دسروشی مجھے پس رو سکو زالتو مارم ہو کہ ما تالتا چھا ہوئے چی جدہ کسا مستشرقین ہو مستشرقین آنگا کافر ہوتا ہو یا انگریزان ہوتا ہے چالی اسلامی علوم میلی مدیر وائی کالکن ہے جیدے اسلامی علوم منفع عربی ازدکی یا حادیث ازدکی یا آیتون ازدکی اگر چخپل غرزنی بکے ہوائی کون اور دا سی کتابوں نے چاپ کلی بھی پارا دیکھی چیزا مو مسلمانان وقت محتاج ہے اور دا سی قیمتی کتابوں نے راج مقری دنور دنیا گانونا چاہاں بلچہ سرنی وغی علی پلکنو اوزان سرسات یو مستشرق انگریز وی پجلک انگریزان وی سفارتانو وغیرہ کی چاہاں غر کم دے کے دے
چه زمون خکر پیغمبر نبی کریم یادی چه اغداویو که زدو غارم نو دا بطول دسرو دروش چه آورتوی اللہ دا احدی نم دیو پا مدینه منو آرکی ناغا قسم و خواب وی قسم دی دا غر اگوره دا بطول دسرو ندکی لیکن دا دا پیغمبر دا پلین و تیدی او دا پیغمبر خلچ پرے پاک رائے کے بے ماہران دا گرنو او دا کدائے والا راگلو اگلی کتلی دا قیمتی ما دنیات او دا سرو آدکت او دا غی کدائی ورس بندی لیکن اگلی سر دا اسلام دا تاریخ او دا جہادنو او دا قضاگانو او دا حضور پاک دا جن دا نقشی تعلق دے ورسا اصحاب صفا و مدینه منوره کی کچا ده حضور کل جماعت لی دلی روزی شریف شاہ تا یو دن کراچه شانتی ده این ازیار جنگل را کار نو دنگ تا ده اصحاب صفا ده وی صفا سفر تا وی نو ده ده جماعت ملحق سوا سفر دیکی بک مسلمانان و غریبانان چرا چاہاں با کورنو خوزا بینوان نو دیکھے با پراتو تراتیو پورش میرن را غلی او ماسکتن چی بشو تا دوڑے وقت باقام حضور پانک بھائی کہ چاکی ردتو کسانا دوڑے ویخپلا نو درین دیدا مسافر جان سر بوزی آکو دا سلوی نو پیزم دی بوزی آکو دا پیزوی نو شپدن دی بوزی نا پا دا طریقه با غریبانه نا گزاره کن یو بکیر ابو هریره رست ده و حاکم ده و علی ده وی قسم ده دره سلور وز خوراک نو سنگ ما بانده گرزه ده نو ده حضور ده منبر سره ده سپروتون بند ده حان نو عمر دا چاہتا بھی نا چھ زنگوگی مال دوڑے راکی دا کارے نکا نو عمر سے ابرا ہے ماں عورتے قربان یو آیات کی میں شک تھی دا آیات رات ہوا ہے آیات رات ہوئے اولا ماں عیدی با فما پیش چھت دلگی دا وجن اپی حالا ابو بکر سے ابرا ہے نما عورتِ قربان دے آیات کے میں شک دے آیات سنگھا دے بے آگارا تو وہ لا دیکھ نبی کریم را جماعت چیویل دمات و یا باہر ابو حیر رازق اگر میں تپوس کو امیرا تبل سے خبر اکر پر ما پوش لیکن دیر خلق بنا لے میں کلا روسرے چی بگر لگنے دا غونو پا سک پا لزور کی جوڑی دا دبانی میرگیری مدہ سک پانی چھ زورو کی میرگی تے ختمی کی سک پا لدبو کی لیکن دا میرگی اور دماغی بیماری دا گیسی پا دماغی نو پا دو طریقوں ختمی کی نو آنگا پا ما پیشو مسکیشو ویر آگا کورتا بوت لکو دروازہ کی کینو لکو کورتا واری کوسو ابھی کیا نکور بی بی تو ایسا در کرشتا ویو پیالے پیچا دوستان را لی گلی در رشتا وی خراک ناگا پیالے پیروخ کر وی زن آستے ما حضور پاک ناستے نما ایمان بیرا کی چوز کرو نما تو ایدو مصحاب سکوتا آواز کر ایمان دلکی چکلائی دا پیالے پیخ زمانی کی بی نیچو زاغا صاحب سفر اوانا آغا کوری بیری نو بیبا ما توی چی اول دیل ورکا نو زخو پکیلاو ما صاحب سفر آرد او گان زکو بیو ما توی بیل بارما که پارام کینے من دروازا که دا سپر آرکی ناس دل پتر تی حضور پاک ابو غریر توی دا دین لورکا یو یو کس لورکا
چی اس کی پیس کی اس کی اس کی پیو کی کمی نہ راز بے اغخم ورش بے بلا ورک بے بلا ورک بے بلا ورک اچھ سمر دی ٹول اس کے لئے پیپا کی علیکم مشان ابو هريره وای ما وی سیر ټول مشکل پیاله ما هغه ما ته مسکی شوې زه او ته پاتې وو که نه ما یو قربان ما ته وی اوسکه مسکل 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 مې نو چې ستړی شم ما ته وی دماغ کړه خیر دې بیا اوسکه نو بیا مسکل اسکل اسکل دا خېټه مې یو بل انچ راووته یا تو اس کے ماں اسے اپس کے لئے نشب میں بے ماں تو یہ خراک خراک اب بسم اللہ کیوں لو پہ ختم شو اس داس سختے وے نال تدا رشوت سے سوال ہو کہ او سرے پپل دنگو بانی گزارا کے اگر رشوت تا جت نہیں اسم لیکن ہر یو نوکر پخپل حیثیت صبر ہوگی اور داغی مناسب خرچہ رہوگی میرے پخی پزے دے گھٹا گوہا خوری دا گھٹا گوہا خوری پزے دے دال خوری دا دال پزے دے ساپ خوری دا ٹیٹران پزے دے سادہ خمتاوا ان لے نو کہ حلال و حرام و تمیزی ہوگو نو دا طول معاشرہ بخشی اور دا لے رازی چی دا یو حرس نمائش او دا زان خودل دا رسرین لارشی لیکن چا خودل سی دیم تکبر دا نلارشی خود اید یو دیل وی متکبر مادار قصہ بیان کرے دا پنود لسما پارک قارون قارون نمتاز مورید خود اید وی ان قارون کانا من قوم موسیٰ فبغا علیہ وعطينا من الكنوز ما عندنا مفاتيح لتنوء بالعصبة للقوة إذ قال له قوم لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين إنما أوتيت على علم عندي خديوي قارون لموسى عليه السلام رشته دار به خدای خزانه ورکره وی سرگر او ده پیسه جمع کرده نو خلق او موسیٰ علیہ السلام مرتبه خلق مرتبه چی دا مال دولت خوی دا کرده تکبر مکا پا دی دنیا مخشتک و آخرت هم پی خشتک دنیا سے بند کرده خدای نا نو دنیا مخشتک آخرت هم پی خشتک مبتغی فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ ولا تنس نصیبک من الدنیا واحسن کما احسن اللہ علیک دنیا مخشتک و آخرتم در نیر نشی اور چو سنگ تا سر خود احسان کے لئے مدنشان فقیران سر احسان مدنشان بریت اللہ سر آخر قال انما اوتیت على علم عندي دا خو ما ځان له په خپل قابلیت ګټلی دی دیکھے نه بل چا څه نقل داسې دوه درې ځله نو خدای وایي فخرج على قومی فی زینته قال الذین یریدون الحیاة الدنیا یا لیتنا وی اویلتا لیتنا نوتی اما نوتی قارون دا دیتی پا دی دول سنگا کی او ذن لوت نچاوی یا رتا قشنف مال فن کرے وہ را دی خان بابا تا دی لیڈر بابا تا دا پون پون صرف پولیس چی تی مخ کراوان چی دا سی زمین او چی سو کو خیان وانی وینا دا سی شیر وحمی خیالی خوشحالی دا پون پون گوشنو سا جلو شیر نیارا زانتے خو مسلمان میں نو موسیٰ علیہ السلام باواز کر دا سے مکر میں ہوں نو دی زانے میں او دا سے چلو گا
چې اولډم یې خځله پیسې ورکړه نو وعس دا به سړي او ښځې ټول ناست وو پرده پکې نه وه نو ښځې ته وایي چې موسی علیه السلام کله وعس کوي که نه نو ته به پورته شې او ته به وایې چې خلکو ته وعس کوي او ما ته بیا بله رسوې اوس دومره بس دا د هغه د شرم لپاره بس اوس موسی علیه السلام خو د خدای ښکلې پیغمبر دی او نیاز دی هغه وعس کوي دې کې دا ډمه ښځه پاسې ده مردار ویسیم خلکو ته وعس کوي او بله ورځ دې ما ته سوې نو موسی علیه السلام ډېر قهرجنو چې په قهر به شو که نه نو ورته وي دا درته چا دی ویسیب دا دې سړي را ته وي چې داسې وایي کارون ناست و وایي دا را ته دوي چې داسې وایي ځمکې ته وي وینیسه دې ځمکې د دې د خپو نه ونیوه او دې خلکو چغه ترې وکړي توبې او زارې شروع کړې او منډه یې پرې خلو او دې چغه شروع کړه وایي راکړه راکړه نو راښکې په مزه مزه چې چغې وایي نه یې د خلاصېدو طرف او نه څوک ور نږدې کېدی شو نو روانو په ځمکې کې ډوب ډوب نو په ځمکه کې ډوب شو بیا موسی علیه السلام ځمکې ته وایي د دغه بنګلې او باغونه م ختم کړه اگر ختم زمکی راک کر نقلے وی فخصفنا بھی و بدارہ الارض فما کان لہم ان فی اتنیاں سرون حمد دون اللہ اگر دارا اگر بنگلی اگر ٹولی ما زمکی کی خصف کری سوکی نوچ بھی اخلاص کری نو تکبر دا سلیتا دے حرام و تودیس زنو تے اما دا کئی چیزا پر دیر لوی سنے نزبا دلور پا وادا و پا خزبان دا خرچاو کم او زی بدا سے کب نو دے غیر پارا حرام ذرائع استعمالی نو مزی خز او زی کئی او آخرت بردر دبر لگی نو چی سمرا خودے سے در کھڑی اگر دیگ گانے او پانی شکر ادا کرے او حرام و انجام اغس پیرتوں دے او بیت مینانی دا او پریشان ہے یہ خلق دا خلق زکر پریشان ہے کہ پاک پل وان پلو مانے سبر نکے سلیل دال خوری الو ما خدیو نو کوئی بلت تنقام گزارا کی گئے خود کسری گزارا کی گئے خودی بلت گورے او آخر سپا مقام استی او غنو معاش و شو شا چی لورا خود با مداوئی ناغی دا وجہ ندی رشوتو نالی حرام علی دکا پیکے او سق وزیران دا او دا لیبران او دا مردان خلق پدن کے مبتلا ہے خدای پاک دې موږ او تاسو سره الله عمر بنا تنا په دنیا او رواز سکے چې حکم دې او په سجدا کې مې نشي سجدا کې هر قسم دعا غان کا او بیا هغه دعا غان چې د دعا او جهان او شبان وي هغه به الله عمر دې دې به حنانك ان حرام او به طاعتك ان معصیت او به فنك ان من سواك خدای پخپل و حلال میرا حرام نو سات او پخپل عبادت میرا نافرمانی نو سات او پخپل فضل میرا بند حاجت نو سات کلا بیوی اللہ اما اینی علا ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت خدای زمان امدادو کی توفیق را کی چستا عبادت و شکر ادا کی دا سہار مانزن بس متصل سنت کو زمو مذہب کی بند دی نہ چلمر روخی جی بے بکر اور دا مذہب پابند ہو سے گئے خان دا خلق کو بعد لا مذہب اخرہ کی اغافرا تفری پیدا کی پا امت کی نا غنار بان چکم عالمان صالحان دا امت کل خلق مبارک و کتابون تیر شوی دی اخلا مبدلہ کنی کندی تب اپروز ہے
چانه دوان سغشتی پا کرنگی نکر دست را در زمانت پا شکلی نروپی اداسی شیر چاگه که تبدیلی روارا نکر در پاکی کاروبارو کرو من در بانه ما پیسی لازم نده خو کاروبار ایسی ده او که وی میخی روپی وی ناغی که با تصرف نکه او که غزان تا پا کرنگی صحابه خو پیشکی نو بیٹی کتا در در مان لی یو سره دوی زمان قرص داره آمان شوه وی آغمات نرازه آنگه تا پا زکات که پیسی پی خودش پی خودل پا زکات که نکی گی چالا بلاس که پیسی ورکی چی داستاشوی آن پا مریم زکات نکی گی داخل تزد زکره چه ده مری قرص خلاصول ده سقاتونو ده ده سلویختو ده دریمون ازیاد ضروری دی چه پا مری و پرشتدارم قرص پاتی کنه قیراتونو ور پس مکنه اگه قرص اخلاص کن او سلویخته ور پس مکنه اگه قرص اخلاص کن او غدریم و جمعی ور پس مکنه اگه قرص خلاصی دل زیاد ضروری دی فاقی که ده بند دی نیوله دی خیرات دوار پاسی که ایک کنه که او قرض مخی اخلاص که زکاة اب ششال ورکه کنه نو دا بلاس که ورکه نو بیت قرض که اشتیش و زکاة پا مولی نکی او پا جمدی بکی زکاة قضا با آغا شان که چه سنگ منزدن نا قضا شیر دک رکاتو نا با دکی او تش با تش چه منزدر تا قضا معلومی یقینا چاوی او گانه ده منگی علو رالو خرسو را خرسو نا پا غی زکاة سلکنا آوشتا دا غیر تجارت حکم ده آنکه گاڑی دا قبل استعمال دا پاری پاری زکاة دشتا دیو مسافر باقی کرایا ما سر پاتا دا انکه آنگتا تا معلومی رسول شورو رسوا آنکه معلوم نی پی جنینا آمر خیرات کا و سواب یا غدو بخا خدا با زرکی ویک رانگ نظب اقبل پیسی ورکو چاوی دا زکاة پیسی دا خور پا علاج کی لگولشم خور نورکا یا دارو پی رورا دا زکاة پنیت کا غریب ہے ناول حق دا خور و درور مچ اقبل خاندار کی دی فقیران وی زکاة ببارتنو باسی اول پاغیو لگا کافر قرآن شریف ولمو ارکو داغ بدن قرار چاوی زمان پلار بیمار دے فارج جوار دے زیہر جمل امبو نو داغ پل امبولو پا ماف غسل نواجی بیگی نا بتا نواجی بیگی اور طالب اقلید دی خدمت دیر بی اجر در کے دیکھا دا قلید دا رسول نفس بی حق پہ انسان دا مور بلار دا دا پیرانو دا استادانو دا لیڈرانو دا منانو ٹولو نمخ کے حق دا مور بلار دا یو خدی او حافظ دا قرآن یو حیث پیراش نو دا با قرآن شریف وی که بنوی نو اصل مسئلہ خدا چی نبوی وکر یوریگی تی نو پزرکی بی سوچ کی جا دا چاوی چیو پختون دا نبی علیہ السلام سر ملاقات شو ناغوی دا فتحان علیہ السلام دے
دا دروم وای فزان ما قبر کړی د جنابت په وخت کې کس اړین انتوشیو کې چین کرنای نو خیر دی الحمدلله بوای سبحان الله الحمدلله و انا روانه په جنابت کې درود شریف میلش چې عیسی علیه السلام راشي نو رښتیا به امریکا او برطانیه او روس وایه کوم اسلامي حکومت قایم شي نه دا حالات نه معلومیږي چې هغه وخت کې به دنیا ډېره روانه شوې او چې کوم دی که عیسی علیه السلام وي هلته به د اسلام حکومت وي د آدم علیه السلام او د حوا بي بي دي کراچا تړلی وای عمل یې کور تړلی وه چاوی چی ابراهیم علیہ السلام تغلی وای ابراهیم علیہ السلام کو نسیر ہے آفلا پیدا ہم نہ دے اوین چی دا تپو سے نہ دے کلی چی شکران ایسا مروار کلی بعضی غیر ضروری خبری آخا خبر تپو سے کلی چی من بخود تپو سے کلی یا دا دنیا ہم دا آخرت سارا تعلق لری وی هر مانزن پس چه سلی توبه باسی خدا مانزن با غیره مر وقت توبه کل بگنو چای ما چا سر کاروبار شروع کو پا قرآن شریف لاس کے خواه چه زبا دوکا نکو انو اس دوکا کئی نو دیکھو قسم پر لیو گناہگار دی مجرم دی لیکن پا قرآن شریف لاس کے قود القسم دے دوستا پا خدا کہ دا سے مجرم در اوچن سارا کاروبار کے کواکن مکان یہ سڑی تبر سرم لاس تین خبری کل سنگ دی روانی چاوی دا من کور کی دی اللہ سنیمی تولی سر دی خدا دو بی بیان خوز دی نوچی دی یوی انی می تولی نا کمی نا پا یوی ان زکاة دستا یو سوال دے وی زمان لٹھا بر امید دے خو کل نا کل پی لگ لگ وی نرازی نو دا بدن وقتی منس کی کنا نو اصل مسئلہ خدا را چی دا حمل پا دوران کی حیز نرازی دا نور بیماری دا نو خیر دی منس دے کئی چاوی مال رور قسم را کرو چو چرس بنس کے فما بے مسکل یوں خود مجرم شوئے او چو قسم لے مات کے راغی با کفارا وارکے شل کیلو غنم و آئندہ دا پارا دقدے سر دا آہدو کچی بے بنس دری روجیونی سا یا لس مسکنانو تا ڈوڑے یا لس مسکنانو تا جاوے نو آسان اگر تا موقع دل لس مسکنان ڈوڑے آغا شل کیلو غنم دی شل کیلو غنم فقیران لورکا نو دا قسم کفارا و دکورش پس سر بانده تو ویختول تو رنگ یا سنے روار کرسنگ دی موز خوکی گی خو تو رنگ لگیر دا پارا مناسب ندی سور زیاد خر نسواری هر قسم چی آروان بریلیان جمعات که دل تا بریلیان عام نشتا موسیقی جمع بنا پریده چی اوزه که جمع که گیر شی هر سنگا چی
علاو بلاو برسا گردن مولا کدا غصب بل مسئلے کمزوری نستامون سید جمع بنا پرے دے پا جماعت کی اور چھے دا مخیر دا تمعلومی چھے دا قیرت غلط تے یہ عقیدہ کمزور دا نموار دا اصحاب کعف سمرو نو قرآن شریف کی دبری عدد ذکر دی وچی یو سر ذکر دی نو انتا کی خدای دا غیرت ندکر دی اغوو او یو ور سر سپیو نو اصحاب کعف اردن عمان دار القلافر نو دا غینا نهبی لفاصلہ کی مشرق جانب تے یوار دی اغیتا اسم جبل کعف فائی نو انتا غرپ لمن کی او غار دی غار تا سلو ورکتشی نو بے قبرو ندی پاکی او دا سنگی مرمرو جوڑ دی بادشاہ نو جوڑ کرے نا دا غار ورد پائے سو کی دار مقرد دے دا غار صحابے کا حفتی حافظ سو طالبان و باندر سیری و افتاری پا وقت در درو برو کواٹروں بیوٹے مقرر کی آم مقتدیان پا دی ناراض ہوئی زخو پا دی نپی کمچی بیوٹے ستا ہوئی کہ وزیفہ را ونڈولی نو آچی قپی پی سک ندی را ونڈلی تی کہ پا خوش آلے سک ورکی نو خیر تی بعض خلق فتوے لگئی کہ فتوہ غلط ہے نو گناہگار غمولا دے چھے علم ہی نہیں کرے دے شریعت دا صح حکم دے چھے اسے بھی تا جواب مسئلی پورا کے قطعی مالو دے بچا چھے جواب نکے لیکن امگڑے حکیم او داکٹر کہ دے چھا علاج کو سڑے مرکا نو دے مجرم دے فرنج کیا گیرہ دا خوزانا پیر جنب چی فرنگ کر گیرہ سے دوئے دا قادیانان وانا چاہ دل تیلے گپری خریبا دا آخری کارنا ہاں دا سعودیانم کئی دا غلطی کئی دا غی عمل سے دلیل خونا ہے کہ سعودیانی کئی کہ بلسو کی کئی دعا پستا فرد و سنت دوارونا حضور مبارک دا جمع پا شکل نہ رکڑے چھے لا سچت کی اٹھول قلق اچت کی آن خلفاء و راشدین و دا عام خلق دا معذب پا دعا گانو پی گینا نظمون فقہا احنا اقلی کی کہ دا جمع دعاوشی دا سنت و نفس نو قلع حضوری نا دا انو سنت تھی شوافی ام کئی دو مذہبونو کی دا معذب نفس دا جمع دعا کئی او دو مذہبن والا نہ کئی نہ مالکیان کئی نہ حنبلیان کئی او شوافی مالی دن بھی پشام وغیرہ کی اغیر فرد نہ پسم دا جمع دعا کی او بید سنت نہ پسم دا جمع دعا کی نظمون پا فقہ کم دوار لکی کسوک دا فرد نہ پسو کی لا خدا او کسوک دا سنت نہ پسو کی لا خدا او زمان دا سنت نہ پس پخی جس ارے طول عبادتو کی نبی خدای تلیزاری کی اذا فرقت فانصب بين ربك فرقا چه فارق شد عبادت تن خدای ته توجه خدا یا در ده سنت ندی گواره که چه اونکل خبل کار پسی زینو زیده ده امام و ده مقتدی تعلق ده سلام اکمره ده چه سلامی اگر ده و دیوی زی خبل کار ده چه چه ته فرق اسلامی تاریخ که ہو دیر کتابوں نے دا عبد الرحمن شوقی او کتاب دے تاریخ عالم اسلام اخ کلی کتاب دے طریقہ دا دعا دا امام دا پاہا دا اس کو بخاری کے نظر آنے و دا دعا ذکر رہا غلے دے پس دا جمع دا
صلات تسبیح سنگئی داخلوی دنگلی سلور رکعت نیت بہت رہے کہ دروازے کے انو سلور خلی اور دشپیم سلور خلی بیا اور کمی دم کوڑی شدد وقت نچی رنبی سبحانک اللہ امہ ہوئے سبحان اللہ والحمد اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لاما پنجل لسکارت مخی ہوئے نچی بے قیرت ہوئے اندر رکون مخی بل اسکارت ہوئے بے بل اسکارت رکو کے بے لسکارت در رکون پس بے لسکارت پر بے سجدہ کے بے لسکارت در دوار سجدو پر میسکی بے لسکارت دا پر استے سجدہ کے من دا پنزا او یا کارتا شو پا یا رکات کے من سلور رکات کی بدریسا و کارتا ہوگی من دیتا صلاة تسبیح ہوئی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر سعو آیاتو کی دامرا غریب ورسانا ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم دا غیر شکلی رحمہ کدیو نوین دا رنگے کلمین بس لی چہرے پر منچوں سے اوپر با پننگو کئی آگئی ننگی بانے کے بس او اختشی یا غارشتیش او پا مرے ام اختارشتیش چاوی داق منگو رے دل چا سرکاری سے زن اخپل کور کے بنے استعمال ہے او کچاکری ہو دے تو وہ باسی انشاءاللہ اپنے پاک بے توبہ قبول دی پنجل سم دا شعبان مانی لکل کی گی دا پنجل سم دا شروع کی گی دا لیلت القدر پورے لیلت القدر پر رمضان کی رازی اور پھر اندر سمد شعبان پا شعبان کے رازی اندر دیز وقت نے لکل شروع شاہ پورے در ٹھول کال کار روی لکل کی دقل اسمانی دفترونوں کی مختلف دفترون ہے صدر روز عمال لکی صدر کال لکی صدر ٹھول عمر لکی اور یو بر سر رابطہ بھی اندر کال عمال و حساب کتاب اگر در پھر اندر سمد شعبان نے شروع شاہ اور در نپورے ليلة القدر قولي ليلة القدر فرمضان كراسي شاوي بعد خلقوا إذا أجي خوراك مكروه هذه كما أجي هذه إذا شروع أجي هذه كده ساروي نعم روانا كده شروع أجي خوخد روانا أو ده ساروي أجي شباكا كي أو مني تلارش أو نورس غندقي پكيني نلوے پرپس آگے خواہد داروانی چاہی بایزید انسواری سنگا سڑو پیر روحان دائیو عالم تیشوید اور زمان خیال تفسیر لکنے دفا پا پختو کی کاشف البیان کے دعسی انہوں نے معافنا نہیں کہتا اور دا دا پیر بابا رحمت اللہ نے زمانہ کی اور دا شیخ جنید سے دا خندرویدہ سے سر مقابل امراغنی تھی فاوی کی تصوف غالب ہو اور دا کی شریع احکامات زیاد غالب ہو نو خلق بدنام کرو پاپا پیری موری دیرے روان نو چاہا پیر چی بار سکون چاہ سنے شروع لکھا نو چی بے سوکڑا آبے بدنام آگا پیر با خمق جاہل با شریعت دمانو خوان دی موریدان دا پیر چی دی دا معصب کری دا گمگتنا پیچ جور شوی دی دے اولاد جور کری یا تی موریدان جور کری آو شورت ایک ہے دامدن ذریعہ گردن نو پیر روخان نو تاریخ ماتا ننے معلوم ابا یزید یعنی سواری بانے مشہور اور دا خندر ویدہ سے بحثنا مراغلے لی اور
د پیر بابا زمانه کې، یعنی تقریبا نیم سوا درې سوه کاله مخکې تېر شوی، او د پښتو اول تفسیر هغه لیکلی دی. د هغه نه مخکې د پښتو کتاب نشته. د پښتو پخوانی زاړه تصانیف جرمني کې شته، ځکه جرمن کې داسې قوم تېر شوی چې پښتو ژبه وه. نو هغه دلته یو ډاکټر و په پښتو اکیډمۍ کې، عبدالقادر صاحب د هغه نوم و. نو هغه د جرمني نه دغه تفسیر راوړو د پیر بایزید انصاری صاحب، هغه یې په پښتو کې چاپ کړ. هغه کتاب هلته پروت. چاوی مونږ ډېره پریشانی ده، زړه خدای سره وساته، خدای ستا په فیصلو راضي و، او خدای ته زاری کوه. خدای ته سوال کوه، خدای پاک وایي واستعینوا بالصبر والصلاة. د صبر نه کاره لې او د مونځ نه کاره لې. صبر کوه په تکلیف او مونځ وکړه. خدای پاک دا خدای علاج را لېږلی دی په قرآن شریف. وی زما د مور او د خور فالش شوی دی، خدای پاک دې روغه جوړه کړي. وی زمونږ امام غلط غیرت وایي، نو چې غلط غیرت وایي بیا خو ورپسې مونځ نه کېږي. نو هغه امام چې مونځ یې غلط یې غیرت، نو هغه یو بل عالم له بوځه قاري له چې هغې ته غیرت به واورئ. که مونځ یې غلط وي نو بیا خو ورپسې مونځ نه کېږي. چې کومه خطبه مونږ په عربی کې وایو هغه خو یو شان دي تقریبا، نو هغه خو ترجمې ته حاجت نشته. دا درس دی، دا زمونږ ده، دا د خطبې حکم نه لري. خطبه هغه عربی چې دا هغه ده. اوس عربو کې د واړه خطبه په عربی کې نه عربی کې تقریر دی، نو خلقو له خو عربي دلته نه ورځي. نو مونږ ورته مخکې درس وکړو. اوس زمونږ نه شوافی ښه دي چې اندونیشیا او ملیشیا ته لاړی، هلته د عربۍ زده کول زیات دي. نو ډېرو خلقو له عربي ورځي. نه هغوی مذهب دا دی چې عربي به دومره زده کوي چې په مسلو پوهېږي، ځکه زمونږ مذهبي ژبه عربي ده. او زمونږ خلک انګریزي یادوي، عربي نه یادوي. یو سړی وایي زما زه ګناه ځکه کوم چې ایمان مې کمزور دی. ایمان نه دا خو غلطي ده، ستا ګناه نه توبه وباسه او نیک اعمال چې کوم خدای مقرر کړي دی هغه. وایي زموږ وطن کښې دا رواج دی چې خلک لوریانې خرڅوي که نه، نو هغه ما خاوند سره یې پیسې نه وي، نو لس کاله دولس کاله یې دا لور ساتلي. نو دغه پلار ډېر سخت مجرم دی چې لوریانې خرڅوي. اصل بنی آدم څوک خرڅوي؟ او چې لور خرڅوي نو زه یې ولې نه خرڅوي؟ نه ده ښځې د مهر حق شته، خو مهر کښې اسانی راولی. چې څومره لږ مهر وي خدای برکت اچوي، او معاشره به په دې ټیکي چې زه په شپږ لکه لورو خرڅه کړم، هغه سړی به شپږ لکه کم ځای پیدا کوي. نو اکثر داسې کار وکړي چې زه پوډرو پیره به یو څه مارم وته، نو قرض به کوم، نو په یو ځل به مور شم، نو هلته ونیسي نو سر ترې پرېږي. دا د دندې نتیجه ده. او چې په ساده طریقه لور ورکړي، نو یو په ساده طریقه زوی لکه که یو قوم کښې صرف لوریانې او قرڅوي یې، نو مونږ او زامن پکې نه وي، نو مونږ وایي ځکه دنیا آخرت یې غرق کړه، نو دنیا یې خو ښه کړه فراس کړه. خو داسې خو قوم نشته چې صرف جنکۍ پکې هلکان پکې نه وي. نو زه چې لور په شپږ لکه قرڅه کوم، زوی له به څه کوم؟ نو زوی له په شپږ لکه الي. نو دواړه طرف ته قانه دانونه خراب شو، او دواړه مجرمان دي چې څوک لور خور خرڅوي د هغې نه زیات سپېره قوم مردا خواړه په دنیا کښې نشته. قسم دې د خنزیر خوراک به تېخي، او د سپي خوراک به تېخي، او د وینو سکل به تېخي.
داغ سوینه چی لور خور قرسه یا پیسه پیلی و زن لپی دکانو چی نمهر دا خز حق ده خو پا خزه بلگی لار بینو خوری لو خرسول بند رئیم چه دا چهره وان جور کرن سریمی سی ارکا ناس ده او بل سریم پی فیر اکرا او مره اکرا نپا دی سریم جنازه کی کنا او جنازه پی کوئی وی سی آر دا سی گناه نده چه گناه خدا و دا سی نده چه جنازه ده پی بندشی نا جنازه پی کوئی او دعا و اللہواره چه خدا امام سریم شریف ہوئی دو کے چکرے جب ان بحالت رحم رکھول مسلمانان بحالت رحم اللہ مسلمانان چر جائے کی پر تکلیف تھی تے تکلیف پر آہت و اکمینان بدل کی اور داری دشمنان پر قبل کور کی پر اب آپ مصیبتن مبتلا کی خدا زمان معاشرہ خکے زمان کی چکم رواجنی در شریعت پر خلاف آغا پر ہدایت و پر اصلاح بدل کی برحمتك يا رحمة الله.